بسم الله الرحمن الرحيم ارسلنا د اف فانكشن تا يعني سم اف تا ودا سي د اف فارمولا يا سم اف فارمولا يا فانكشن څه قسم ته په دې ټیبل کې اپلای کیږي یا کوم قسم ته کورونه په اف فارمولا نه کیږي اف فارمولا په نورو ویډیوګونو کې هم وخیو او دا سی بو د سم اف فارمولا هم په نورو ټیبلو کې بیا اپلای کو په نورو ویډیوګونو کې به هم وخیو خو موږ سره د اف فارمولا او سم اف په دې ټیبل کې څه قسم ته اپلای کیږي نو موږ ګرسو دا شیو ټیبل مو ډیزاین کړی دا د فرض کا یو تیلو پمپ دا یعنی یو دی آیل پمپ دا د ټوټل ډیزل څومره خرچ شوی دی ټوټل سی این جی څومره خرچ شوی دی همداسې ټوټل پیټرول څومره خرچ شوی دی نو دلته لیکل شوی دی ډیزل پرایس ډیزل ریټ یا ډیزل پرایس دلته په 50 افغانۍ مثال ډیزل دی پیټرول پرایس 50 افغانۍ او دا سی این جی پرایس مثال 50 افغانۍ لیټر لمداسې مثال لیټر یعنی څو لیټره پیټرول خرچ شوی دی څو لیټره ډیزل خرچ شوی دی دلته لیکو او دلته کایند لیکو یعنی که موږ دلته ولیکو چې مثال لاس لیټره چې شی خرچ شول فرض که موږ ویته چې پی یا مکمل نوم لیکو او یا خالي پی لیکو نو ویتل چې پیټرول خرچ شول لاس لیټره نو موږ به تبدل ته ټوټل وخی چې په یعنی دومره روپۍ شوې نن دې لاسو لیټرو پیټرولو دومره ټوټل اماؤنټ دومره شو نو دلته به هم ولیکي چې یعنی ټوټل پیټرول دومره خرچ شول یعنی که موږ بیرته بیا دلته ولیکو چې موږ سره لاس لیټره ډیزل خرچ شول ډی مقصد ده چې ډی یعنی ډیزل خرچ شول نو موږ ته به په دې سیل کې وښیي چې د لاسو لیټرو دومره روپۍ کیږي او یعنی دا به بیا موږ سره ډیزل سیل ته دلته جمع شي او که چیرته بیا هم دلته بیا دا رقم ته وشول چې یعنی لاس لیټره سی این جی خرچ شي مثال سی معنی سی این جی خرچ شي نو د لاسو لیټرو به موږ ته وښیي چې دومره سی این جی 55 ده یعنی لاس ضرب 55 دلته موږ ته وښیي چې 550 روپۍ کیږي ټوټل خو موږ سره به بیا په سی این جی کې دلته ټوټل شي خو هر څو دې ته که چیرته لاس لیټره بیرته بیا موږ سره بیا پی یعنی پیټرول خرچ شي نو پوهیږو چې لاس لیټره پیټرولو قیمت د پیټرولو قیمت ده 50 افغانۍ او ورسو لاس 1500 کیږي خو مقصد دا ده چې دا پیټرول دی دلته پیټرول دی دا سیل او دا سیل یعنی ټوټل به پیټرول دلته وښیي چې موږ سره د دومره روپیو پیټرول خرچ شوي دي نو هر څو دې ته چې فارمولې څه رقم ته جوړیږي نو فارمولې تر څو موږ دلته لیکو چې مساوي اف یعنی اف دلته تر څو موږ سره ډبل کلیک ککی او که کوس شروع کوئ ډبل کلیک به وکړو یعنی ډبل کلیک دلته به کوس شروع شي اوس موږ دا شی ښیو چې که چیرته په دې سیل کې یعنی دا سیل کایند سیل ویته ښیو چې په دې سیل دا سیل که مساوي شو کورس د سی سره یا د ډي سره ډي نه به شروع شو ډیزلونه ډي سره یعنی ډیزل مقصد دا ده چې زه په دې سیل کې ولیکم چې ډي یعنی ډي نو چې وکړه بیا نو دا سیل ضرب کا دا سیل ضرب کا په دې سیل کې بیا اوس موږ خو هر هغه ته کوم فارمول نشو لیکلی چې بیا نو هر یو ته دا موږ فارمول ولیکو خو بیرته کامه کیږدو بیا لیکو چې اف که چیرته بیا داسې وشول یعنی کوس شروع که بیا دا سیل مساوي شو یعنی کورس دا سیل مساوي شو دلته مو ډي لیکلی وو ډیزل سره یعنی ډي ډیزل موږ دلته وی پی لیکو یعنی که دا سیل مساوي شو د پی سره کورس بیا نو
همداس دا سیل دا سیل لیترز دا سیل یا کیجی سیل ضرب کا ضرب کا په پیټرول سیل کې یعنی دا سیل کې دا اف 9 سیل دا سیل کې ضرب کا بیا کاما بیا اف کچرته بیا دا سیو شول چې بیا نو دا سیل بیا مساوی شو د چیش سره د سینجی سره سی بولیکو یعنی سی سره مساوی شي سی نو چه وکا بیا نو کاما نو بیا داره وکا چه که سینجی سره مساوی شو نو دا سیل ضرب کا یعنی دا سیل ضرب کا دی چیش سره دا سیل ضرب کې په سی ان جی کې او کاوس بندو درې فرمولې دي مجبور درې کاوسونه باند کو انټر اوس موږ صرف یی چې فالز ده فال یعنی فالز یعنی چې نشته کې ټول فالز دي دا فرمولا مې په د ټول تطبیق کړه نو ټول فالز دي زه دلته لیکم چې لاس لیتره څه شی لاس لیتره څه شی مون لاس لیتر مثال په تور دی ڈیزل هارسکل انټر کوي نو مکتب وخی چې څومره شل سلور نیم ساوا نو زکه چې لاس ضرب پنځه چلوه کیږي سلور نیم ساوا پکانای نو ارڅو بیرته بیا مونږ سره بیا لاس لیتر چې شه هارسکل مثال پی پټرول هارسکل مونږ سره کیږي پنځه ساوا پکانای بیا خامه خداسي وشول چې بیا خار شول لاس لیټرا نور څوک چیرته موږ په دلته ولیکو چې لاس لیټرا یعنی سینجی خار شو نو پنځه سوا پنځه سکیږي او کچیرته زه داسې وکم چې مثلا لاس لیټرا مې بیا هم ډیزل هارس کړل نو دی یعنی مکتب بیا څلور نیم سو خی چې څلور نیم سو افغانۍ کیږي نو اوس دلته ډیزل دی دلته ډیزل دی نو زه په دې فارمول کې ډیزل او فوسیل کې زه لیکم زه په دې کې لیکم چې سم اف یعنی سم مساوی کیږي اس یو سم اف دا دلته رول ده نو ډبل کلیک کو کله چې سم اف یعنی په دې سیلونو کې مبهه د زنر څو ارڅو دلته ولیکو دا سیل په سلیکټ کو او بیا ارڅو دلته لیکو مساوی SUM SUM دا سیلونو ټول سلیکټ کوم او کاما یہ کوٹس او بیا دلته لیکم چې یعنی ڈی سم اف هر ځای کې چې ڈی په یی داسې مقصد دا چې کچیر ته ڈی په نظر درسی ڈی د چې کوا دا ټول ټوټل کوا بیا نو بیا کاما کیږدو او دا هم ټوټل کوو نو موږ سره وخیل شول چې یعنی ټوټل ډیزل ټوټل د 900 افغانیو ډیزل خرج شوی دی مثال دا ډی او دا ډی دا دوړه 450 دا دوړه سره جمع شوی دی یعنی د سم اف فارمولا دا سکی چې خی مکتب چې یعنی په نخو کو ډی او ډی کار ډی په نظر دی راغلل نو موږ سره یعنی ډی که په دې سیلونو کې ډی موجوده وه دا ټول ټوټل کوه دې سیل ته هر څو موږ سی ان جی هم همداسې کو مساوی سم اف ډبل کلیک او بیا دا سیلونه ټول سلیکټ کوو کاما کوټس سی یعنی که سی په نظر دی راغله دلته
دا ټول جمع کوا کاما دا سیلونه او بیا کاوس بند انټر نورښتنه او دلته به مسلسل دا شوی ام در کم تا موږ دلته هم ام دا شی کو مسوی اس یو ام آی اف سم اف سم اف سمشتا او سم اف نکور کو سم اف نکور کو نو ارڅو بیا ارڅو دا سیلونه بیا سیلیخ کو او کاما کی گدو کورس بیا مکسر پوتی دا پی پی یعنی پی هم پیترول او بیا کاما کی گدو او دولت دا سیلونه تو سیلیخ کو او ارڅو کوس بندو انتر پینز ساو وز ارڅم دی سیل تا دا سیل کی فرس که مکسر پینزلس لیترا پینزلس لیترا یا پینزلس کیلو سینجی خرج شو سی ولی کو نو پینزلس کیلو سینجی چه خرج شی سینجی کیلو ده سینجی کیلو ده پینز پینزوس دلت سینجی پینز سو پینزوس دلت سینجی پینز سو پینزوس یو زلی لیکلی شوی دی ز سینجی پینزلس کیلو چه خرج کم نو متخی اتا سوا پینزی ویشت او دا سینجی دا اغا سی او دا سی ٹوٹل کرل یعنی دری سوا دیار لسوا پینزا اویا تا یعنی دیار لسوا پینزا اویا ایمو که دیار لسوا پینزا اویا افغانیو سینجی خرچ شوید نو دا وی مکسرا پا دی شکل سکی دی ایف فرمول او دی سم ایف فرمولا چه پا دی رکم ٹیبل که اپلای شوا دی ویډیو د لیدلو څخه مو ډیره مننه خواخوسه خیش په ورځی ولرئ.